بسم الله الرحمن الرحيم د دویم چپټر چې موشن الونګ سټریټ لاین دی مستقیمه خط حرکت نو هغه څلورم لیکچر ته ټول ستړي مشه په دا لیکچر کې به مونږ د دوی د ماغه د مستقیم خط د پاره چې کومې د مستقیم خط حرکتونو د پاره چې کومې معادلې وو درې معادلې د هغوی د ګرافونو په هکله یو څه بحث کوو چې هغوی ګرافونو نه سړی کوم معلومات حاصلولی شي که نشي کولی په دغو کې د هغو معادلو چې کوم ګرافونه دي د هغوی په اړه بحث کوو او د هغوی نه یو څه معلومات راخلو اول هم راځو د دوی د ډسپلیسمنټ ورسز ټایم ګراف ته چې ډسپلیسمنټ ورسز ټایم ګراف نه مونږ کوم معلومات حاصلولی شو چې په لاس راوړو یا که دغه رقم ګراف وي مونږ څه رقم کولی شو معلومات ترې حاصل کړو ډسپلیسمنټ ورسز ټایم ګراف خو د اس ورسس ټي ګراف دی ټي او اس ډسپلیسمنټ دی او ټي ګراف دی که په دغو کې زه دوه خطه وښیم یو د تیتا زاویه جوړه کړي تیتاون زاویه جوړه کړي دی هغه سره محور سره او بل ګراف بل خط وښیم هغه دی تیتا دوه زاویه جوړه کړي دا هغه د تیتا دوه زاویه شي مونږ ته خو پته لګېږي چې د دغه خط میلان د دغه خطونو میلان د دغو دواړو خطونو میلان جدا جدا پیدا کولی شو او هغه د همدغو زاویو د تانجنت نه عبارت دی یا که د دغو زاویو سلوپ د سلوپ د نظره زه ولیکم دا به داسې ولیکم چې وای دوه منفي وای یو پر اکس دوه منفي اکس یو په دغو ځایونو کې په دغه ګراف کې د وای په محور مونږ اس لرو او د ایکس په محور مونږ ټي لرو نو دا رقم هم لیکلی شو چې ولیکو چې اس دوه منفي اس یو پر ټي دوه منفي ټي یو ځکه که چېرته زه مثلا د دغه ګراف سلوپ غواړم په دغې نقطه کې معلوم کړم د دغو دوو نقطو تر منځ یې معلوم کړم که دغته زه د اس یو نقطه ووایم او دغته زه د اس دوه نقطه ووایم اس دوه او دې ته ټي یو وخت ووایم او دې ته ټي دوه وخت ووایم نو که د دغې برخې سلوپ زه غواړم معلوم کړم د دغې برخې نو زه کولی شم چې د دغه مثلث نه یا د دغې زاویې د تانجنت نه معلوم کړم د دغې زاویې تانجنت که زه واخلم تانجنت د تیتا دا مثلا شي مقابله پر مجاوره مقابله چې شی دی اس دوه منفي اس یو دی او دغه مجاوره چې شی دی ټي دوه منفي ټي یو دی نو دا مثلا شي د اس دوه منفي اس یو پر ټي دوه منفي ټي یو او دغه مو وویل چې مخکې مو وویل چې د اس ورسس ټي د اس ورسس ټي ګراف سلوپ چې دی هغه څه دی د اس ورسس ټي ګراف سلوپ هغه سرعت دی که نه هغه سرعت دی نو مونږ که وایو چې دغه سلوپ چې دی د دغه خط سلوپ د دغه خط سلوپ چې دی سلوپ دا ویلاسیټي دی ویلاسیټي دی ځکه چې د اس ورسس ټي ګراف هغه دی سلوپ دی او همدغه رابطې نه مونږ هر وخت استفاده کولی شو چې اس دوه منفي اس یو پر ټي دوه منفي ټي یو راځئ د یو مثال په واسطه یې وښو چې لږ نور هم واضح شي که چېرته مونږ ته یې داسې رقم یو ګراف راکړی وي دغه رقم یو ګراف را کړی وي چې د اس ورسس ټي یو ګراف دی ټي او اس او دغه یو ځل لاړ دی پورته بیا مستقیم دی او بیا پورته لاړ دی دغه نقطې ته زه مشخص کړم دغه نقطه د ټي په سیکنډ دی ټي په سیکنډ دی او اس په متر دی دغه نقطې ته زه اے وایم دیتا صفر یا او وایم دیتا بی وایم او دیتا سی وایم دغه نقطه لس سیکنډه دی دغه پنځه لس سیکنډه دی او دا شل سیکنډه دی او دا ډسپلیسمنټ په اساس دا لس متره دی او دا څو متره دی دا پنځه لس متره دی دا پنځه لس متره دی نو مونږ نه غوښتې دي چې تاسو په دغو کې د او اے بی او بی سی برخو سرعتونه پیدا کړئ
سرعتونه پیدا کوي په دغه درو برخو کې. نو موږ داسې کولی شو چې د او ای برخې دپاره ولیکو، د او ای برخې دپاره د سرعت دپاره د همدغې برخې سلوپ پیدا کوو، د دغې برخې سلوپ چې پیدا کوو نو لیکو چې سلوپ د او ای برخې دا مساوي دی د دغې نقطې د اس محور کوردینات لس منفي د دغې نقطې د اس محور کوردینات صفر، او په مخرج کې د ټي کوردینات د دغې نقطې کوردینات لس منفي د دغې نقطې کوردینات صفر. دا مساوي شي لس پر لس، دا به شي یو متر پر سکنډ. دغلته سرعت یو متر پر سکنډ دی. راځو د ای بي برخې ته. د ای بي برخې د همدغې برخې سلوپ پیدا کوو. سلوپ د ای بي برخې سلوپ د ای بي برخې همداسې هم ښکاري چې صفر دی. دا ګوره، مستقیم خط دی، هموار افقي خط دی. د دې برخې سلوپ صفر دی. چې سلوپ یې صفر شو، معنا دا چې په دغې برخې کې سرعت صفر دی. او د دغې نه هم پته لګېږي. ګوره، په لسو سیکنډونو کې، د لسو سیکنډونو په آخر کې هم د دې ډسپلیسمنټ لس دی، او د 15 سیکنډونو په آخر کې هم د دې ډسپلیسمنټ لس دی. دا معنا چې د لسو او 15 ترمنځ دې هیڅ فاصله نه دی ویلې، چې هیڅ فاصله یې نه دی ویلې، باید سرعت یې صفر وي. صحیح ده. نو او د کوردیناتو نه هم معلومولی شو چې ولیکو چې د دې نقطې کوردینات، د دې نقطې د وای محور کوردینات څو دي؟ لس منفي د دغې نقطې د وای محور کوردینات څو دي؟ هغه هم لس دي. صحیح ده. دا د سرعت په مخرج کې د دغې نقطې کوردینات څو دي؟ 15. او د دې بلې نقطې کوردینات څو دي؟ لس. په سرعت کې صفر دی، صفر چې په عدد تقسیم کې صفر، نو دلته سرعت صفر متر پر سیکنډ دی. او د بی سي نقطې وګورئ، د بی سي نقطې د سرعت دپاره سلوپ د بی سي پیدا کوو. سلوپ د بی سي د سي د نقطې کوردینات د اس په محور څو دي؟ د اس په محور 15 دي. صحیح ده. نو لیکو چې 15 منفي د بی نقطې کوردینات د اس په محور څو دي؟ لس دي. او راځو د مخرج د ټي په محور شل، د دې نقطې کوردینات شل دي، منفي د دې بلې نقطې کوردینات 15 دي. نو دا مساوي شي 15 منفي لس، 15 تقسیم شل منفي 15، 15 دا یو متر پر سیکنډ شو. نو د دغې په دغه ځای کې به سرعت یو متر پر سیکنډ وي، په دې کې به صفر وي، او په دې کې به هم یو متر پر سیکنډ وي. نو تاسو کولی شئ چې د اس ورسس ټي د ګراف نه همدغه رقم هغه پیدا کړئ، سلوپونه پیدا کړئ. راځو یو بل مثال وګورو. د اس ورسس ټي یو ګراف راکړی دی، دغه رقم. دغه نقطه ای او دی، دا ای دی، دا ای بی دی، دا ای سی دی، دغه نقطه سی دی، دغه اس په متر دی، او دا ای محور ټی پر سیکنډ دی. د دغې نقطې کوردینات د 15 سیکنډه، د دې 15 سیکنډه، او د دې 15 سیکنډه دی. د دغې نقطې ډسپلیسمنټ چې دی لس دی، او دا هم لس شو، دا صفر شو. تاسو یې د څه شي په نقطو کې دی؟ او ای بي او بی سي نقطو ویلاسټیانې پیدا کړئ. صحیح دی. اس ورسس ټي دی، نو هماغه لکه تېر مثال نه کولی شو پیدا یې کړو. د او ای برخې، د او ای برخې لپاره ویلاسټي مساوي کېږي د دغې نقطې کوردینات یعنی لس منفي د دې د وای محور کوردینات یعنی صفر، پر د ټي محور کوردینات 15 منفي صفر. دا به مساوي کېږي د 2 متر پر سیکنډ سره. د ای بي برخې،
د ای بي برخې لپاره قوي پیدا کړو. موږ هم داسې هم ښکاري چې صفر دی، ځکه چې افقي دی. د 15 سکنډو کې هم د دې ډسپلیسمنټ 15 دی، او په 15 سکنډو کې هم د دې ډسپلیسمنټ لس دی. نو دا معنی چې په د دغو وختونو کې د دې ډسپلیسمنټ په دغه انټروال کې د دې ډسپلیسمنټ هیڅ تغیر نه دی کړی، هماغه لسو کې ولاړ دی. نو دا معنی چې سرعت صفر دی. خو بیا هم د کوردیناتو د هغه نه پیدا کړم، د دې کوردینات څو دي؟ لس منفي، د دې کوردینات څو دي؟ لس په مخرج کې 15 منفي 15، دا به شي صفر پر لس، دا به شي صفر متر پر سیکنډ. نو دغلته سرعت صفر دی. او د هغه په نقطې کې، د بي سي په نقطې کې، بي سي په نقطې کې اخرینه نقطه دغه دی، اخرینه نقطه دا دی. نو سرعت به مساوي شي د بي سي په نقطې کې، د بي سي په نقطې کې د سي نقطه اخري نقطه ده. د هغې کوردینات څو دي؟ د واي په محور صفر، او د بي کوردینات چې دي لس دي، او د ټي په محور چې دي 15 منفي 15 لس دي. دا مساوي شي منفي لس پر لس، مخرج کې مثبت لس دی. نو دا به شي منفي 1 متر پر سیکنډ. دغه منفي دغه هغه لري، معنا لري چې جسم، منفي دا معنا لري چې جسم یو وارې مثبت خواته تللی دی. یعنی که دغه صفر شي، دا صفر شي، جسم یو وارې مثبت خواته تللی دی، بیا بیرته په هغه ځای کې 15 سکنډه، یعنی 15 سکنډه دی، 15 سکنډه دی صفر نه په مثبت خواته تللی دی. بیا په دغو ځایونو کې 15 سکنډه 15 سکنډه ولاړ دی، هیڅ هغې نه دی کړی، حرکت نه دی کړی. بیا د 15 سکنډو نه وروسته بیرته په منفي جهت باندې راغلی دی، په نیګیټیو ډایرکشن باندې. دا بیرته په دې ډایرکشن باندې راغلی دی، نو ځکه منفي سرعت منفي ورکو. دغې ته متوجه شئ، که چیرته تیتا دغه جوړېدونکي تیتا د محور سره، دا د نوي ونه هغه زیاته وه، په دې حالت کې سلوپ، په دې حالت کې سلوپ نیګیټیو دی، په دې حالت کې سلوپ نیګیټیو دی. نیګیټیو زه په منفي وی ای خیم، خو نیګیټیو دی، نیګیټیو. او که چیرته تیتا د نوي ونه کوچنی وه، که چیرته تیتا د نوي ونه کوچنی دی، په دې حالت کې سلوپ چې دی پازیټیو دی، پازیټیو. په دې حالت کې سلوپ پازیټیو دی. څه معنا؟ یعنی که چیرته دغه تیتا چې دی هغه سره جوړیږي، د محور سره جوړیږي، دا که چیرته د نوي ونه کوچنی وه، دغه سلوپ چې دی دا پازیټیو دی. او که چیرته دغه تیتا د محور سره، د ټي محور سره، دا د نوي ونه لویه وه، دغه دا د نوي ونه لویه دی، که نه د نوي ونه لویه دی. په دغه حالت کې دغه سلوپ چې دی دا نیګیټیو دی، دا نیگیټیو دی. نو تاسو به سلوپونه ګورئ، که چیرته خط په دغه طرف وو پازیټیو دی، سلوپ یې پازیټیو دی، او که چیرته په دې طرف وو نو سلوپ یې نیگیټیو دی، سرعت هم نیگیټیو وي ورسره. راځئ ځینې نور ګرافونه هم تحلیل کړو. راځئ دغه ګراف وګورو، دغه ګراف وګورو، د ټي ورسز اس ګراف دی. او دا ګراف دغه رقم روان دی. مونږ که په دغه ځای کې سرعت پیدا کړو، د دغه ځای نه یو تانجنت تیرو یا ماماس تیرو، په دغه ځای کې دغه زاویه مونږ ته راکړه، صحیح ده؟ تیتا یو زاویه، دا په ټي وخت کې، صحیح ده؟ په ټي یو وخت کې دا تیتا یو زاویه ګورئ، د هغه نه زیاته دی، صحیح ده؟ د نوي ونه کوچنی دی، د نوي ونه کوچنی دی. خو که چېرته مونږ مخکې راځو، مخکې راځو، په دغه ځای کې مونږ غواړو چې سلوپ پیدا کړو، سرعت پیدا کړو، دلته بیا یو هغه ورسره ضربو، یو تانجنت ورسره پیدا کوو. ګوره زاویه لویږي په دغه حالت کې، په دغه حالت کې دغه زاویه ګوره لویه شوه، صحیح ده؟ دغه زاویه د تیتا دوه، که ورته وایم، د تیتا دوه لویه دی د تیتا یو نه، صحیح ده؟ د تیتا یو نه. دا څه معنا؟ کله چې د ټایم په تېرېدو سره، د ټایم په زیاتېدنې سره، د ټایم په زیاتېدنې سره تیتا ته متوجه شئ، تیتا زیاتېږي، صحیح ده؟ د ټایم په زیاتېدنې سره تیتا زیاتېږي. څه معنا؟ څه معنا؟ دغه معنا چې سلوپ زیاتېږي،
دغه یعنی په دغه ځین کې ګوره سلوب کوچنی دی، په دغه ځینو کې سلوب ډیر شو نو سلوب زیاتېږي. د سلوب زیاتېدنه څه معنا؟ د سلوب زیاتېدنه دا معنا چې سرعت زیاتېږي، سرعت زیاتېږي. دغه د سرعت زیاتېدل موږ ته څه شی راښيي؟ د سرعت زیاتېدل موږ ته دا راښيي، د سرعت زیاتېدل دا ښيي چې تعجیل مثبت دی. ځکه تعجیل چې مثبت نه وي سرعت نه زیاتېږي. سرعت په هغه وخت کې زیاتېږي چې کله تعجیل هغه وي مثبت وي. فرض کوو د یو د یو جسم سرعت د یو جسم تعجیل 2 متر پر سیکنډ دی، 2 متر پر سیکنډ دی. که د ده سرعت په هغه کې په اول سیکنډ کې 2 متر پر سیکنډ وي، په دویم سیکنډ کې به د ده سرعت 4 متر پر سیکنډ وي، په بل سیکنډ کې، په دریم سیکنډ کې به د ده 6 متر پر سیکنډ وي. نو ځکه سرعت زیاتېږي چې تعجیل یې مثبت دی. که چېرته تعجیل منفي وي د ده سرعت کمیږي. نو هر کله چې سرعت زیاتېږي، سرعت زیاتېږي، تعجیل یې څه شی دی؟ تعجیل یې مثبت دی. راځئ دغه یو بل ګراف وګورو. دا ګراف وګورئ تاسې. په دې ځای کې که زه وغواړم چې هغه پیدا کړم، دا د ټي ورسز اس ورسز ټي ګراف دی. په دغه ځای کې ګورئ، که زه غواړم چې سرعت پیدا کړم، په دې ځای کې دا زاویه تیتا دی، صحیح دی؟ یا تیتاون ورته ووایه، تیتاون. که چېرته ټایم مخکې لاړ شي، یعنی دغه ځای ته راشئ، د دې ځای کې د ده سرعت که پیدا کوئ، د ده سره مماس رسم کوئ، زاویه یې وګورئ، زاویه یې تیتا 2 شوه. ګوره تیتاون زاویه لویه وه او تیتا 2 زاویه کوچنۍ شوه، یعنی وخت تیریږي خو زاویه یې کوچنۍ کیږي. څه یعنی؟ تیتا 2 کوچنۍ دی تیتا 1 نه، او دا د وخت په تیریدو سره، یعنی وخت مخکې لاړو خو زاویه یې کوچنۍ شوه. زاویه چې کوچنۍ شوه څه معنا؟ چې سلوپ یې کم شو. موږ ته یعنی دا ښیي چې د وخت په تیریدو سره، د ټایم په تیریدو سره تیتا کوچنۍ کیږي، صحیح ده؟ تیتا کوچنۍ کیږي یا ښکته ځي. او هغه چې دی سرعت چې دی پازیټیو دی، وی پازیټیو دی، صحیح ده؟ وی پازیټیو دی، خو مګر وی چې دی ډیکریز کیږي، وی کمیږي. ځکه وی کمیږي چې د دې سلوپ کمیږي. د دې سلوپ دلته تیز و، اول دلته زیات سلوپ و، دلته کم شو سلوپ. چې وی ډیکریز کیږي څه معنی؟ یعنی کله چې سرعت کمیږي دا معنا چې تعجیل د دې هغه چې دی حرکت چې دی تعجیل د دې حرکت منفي دی. ځکه منفي دی چې سرعت کمیږي. که سرعت زیاتېدلی بیا خو تعجیل باید مثبت وای. خو د تعجیل په اړه، د تعجیل په اړه دغه دوه ګرافونه ځان سره په یاد کې وساتئ چې کوم وخت کې تعجیل مثبت دی، کوم وخت کې تعجیل منفي دی، صحیح ده؟ دغه دوه ګرافونه به ځان سره ښه په خوند یاد کړئ. اس ورسس ټي، دلته به یو بل ګراف رسم کړم، د اس ورسس ټي، اس ورسس ټي. یوه ته د یوه ګراف خوله چې پورته خلاصوي، دې ته کوم ګرافونه وایو؟ کنکیو، کنکیو اپ ورډ ورته یایي، خو یعنی پورته خواته چې ګراف خوله خلاصوي، او کوم ګراف چې خوله ښکته خواته خلاصوي هغې ته کنکیو، کنکیو ډاون ورډ ورته وایي. ډاون ورډ یعنی ښکته خواته چې خوله خلاصوي. د یار ګراف خوله چې پورته خواته خلاصوي په هغې کې تعجیل مثبت دی، تعجیل مثبت دی. او په کوم کې ګراف چې خوله ښکته خواته خلاصوي د هغې تعجیل چې دی منفي دی، تعجیل منفي دی. ګوره د ده ګراف خوله هم ښکته خواته خلاصه ده، د ده ګراف خوله ښکته خواته خلاصه دی، ځکه یې تعجیل منفي دی، صحیح دی؟ نو که د ګراف خوله پورته خواته خلاصه وه هغې تعجیل مثبت، او که ښکته خواته د ګراف خوله خلاصه وه هغې تعجیل منفي. د هغه په هکله به ورته متوجه شئ چې سپیډ یې یو خو سرعت دی، یو سپیډ دی. سپیډ د سرعت مطلقه قیمت دی. که چېرته د سرعت او د تعجیل د دغو علامې عین علامې وي، یعنی یا دواړه منفي وي یا دواړه مثبت وي، د سرعت او د تعجیل علامې یا دواړه منفي وي یا دواړه مثبت وي، په دغه حالت کې سپیډ
انکریز کیږي. سپیډ انکریز انکریزز، صحیح ده. خو که چېرته د وي او ای یا د سرعت او د تعجیل علامې اپوزیټ وي، اپوزیټ اپوزیټ ساین، په دغه حالت کې سپیډ سپیډ ډیکریز کیږي یا کمیږي. نو دغه هغه ته به پکې متوجه وای، دغه خبر ته به پکې متوجه وای. راځه دغه یو دوه ګرافونه وګورو، دوه یا درې ګرافونه دي. تاسو د دغه په اړه د دغه ګراف په اړه ټي ورسز اس، که چېرته دا رقم ګراف وي، که چېرته دا رقم ګراف وي، د دوی د سرعت د سرعت تعجیل او سپیډ په اړه کوم معلومات د دغه ګراف نه کولی شي. اول خو دغه دی چې دا کنکیو کنکیو اپورډ دی یا خولۍ پورته خلاصه ده، صحیح ده. کنکیو اپورډ چې شو دا مانا چې د دې تعجیل مثبت دی، صحیح ده. د دې تعجیل مثبت دی یا پازیټیو دی. بلې زاویې ته متوجه شئ، زاویې ته متوجه شئ. مونږ که د دې په دې نقطه کې سرعت پیدا کړو، دلته یو هغه رسمو مماس ورسره رسمو، چې مماس هم ورسره رسم کړو، دغه زاویه د ټي محور سره جوړوي. دغه زاویه د هغه نه لویه ده، د نویو نه لویه ده، یعنی تتا لویه ده د نویو نه. دا څه مانا؟ تتا چې کله د نویو نه لویه وي، مانا ده چې سلوپ یې نیګېټیو ده، سلوپ یې نیګېټیو ده، نیګېټیو ده. چې سلوپ یې نیګېټیو ده، یعنی د سلوپ علامه یې د سرعت علامه ده. دا مانا چې وی یې نیګېټیو ده او تعجیل یې څنګه ده؟ تعجیل یې پازیټیو ده. دواړه مختلف علامه دي. مختلف علامه چې دي، دا مانا چې سپیډ یې باید څنګه شي؟ سپیډ یې باید ډیکریز شي، سپیډ یې باید ډیکریز شي. په دغه حالت کې راځئ دغه ګراف وګورئ. دغه ګراف وګورئ د اس ورسس ټي. ښه، دا خو کنکیو ډاون وارد دی که نه؟ کنکیو ډاون وارد، ډاون وارد چې شو، دا مانا چې د دې تعجیل څه رقم دی؟ د دې چا تعجیل نیګېټیو دی. ډاون وارد کې تعجیل څنګه دی؟ تعجیل نیګېټیو دی. دا یوه خبره، یوه خبره دا شوه چې ډاون وارد دی نو تعجیل نیګېټیو دی. بله دا چې د دغه ځای نه به یو هغه تیر کړو، مماس تیر کړو، چې سلوپ یې مونږ ته پته ولګېږي چې سلوپ یې څنګه دی. دغه هغه سره څومره زاویه جوړوي؟ د نویو نه لویه ده، صحیح ده. نویو نه چې تتا چې د نویو نه لویه شوه، تتا چې د نویو نه لویه شوه، دا مانا چې سلوپ یې نیګېټیو دی، سلوپ یې نیګېټیو دی. سلوپ یې چې نیګېټیو دی، دا مانا چې سرعت یې نیګېټیو دی. چې سرعت یې نیګېټیو شو او تعجیل یې پازیټیو شو، تعجیل یې پازیټیو شو، د دې نه تاسو څه هغه اخلئ؟ دا مانا چې یو یې نیګېټیو شو او بل یې پازیټیو شو. په دغه حالت کې څه رقم کیږي؟ دغه په نیګېټیو راځي، دا نیګېټیو وي، دا نیګېټیو دی، سرعت یې نیګېټیو دی او تعجیل یې هم نیګېټیو دی. ما څنګه کیسه شوه؟ تعجیل هم نیگیټیو دی او هغه هم نیگیټیو دی، وی هم نیگیټیو دی. نو دواړه چې هم علامه دي، یعنی سیم ساین دی، سیم ساینز، یا دواړه هم علامه دي، نو دا مانا چې سپیډ انکریز کیږي، سپیډ انکریزز، صحیح ده. نو د بغیر د محاسبات نه تاسو کولی شئ چې د ګرافونو په هکله هغه شی وغږیږئ. راځئ دغه ګراف وګورو، دا ګراف وګورو. مستقیم خط، مستقیم خط ده، هغه نه دی مستقیم خط. ښه، ټي او اس، یعنی دغه زاویه که تتا شي، دا زاویه هم تتا ده، دا زاویه هم تتا ده، او همداسې پورته چپسې ځای بله زاویه هم تتا ده. په دې کې تاسو د سلوپ او د هغه په اړه څه یایئ، د تعجیل او د سرعت په اړه څه وایئ؟ په دې کې ګوره، دا پته راته لګېږي چې د وخت په تېرېدو سره، یعنی د وخت په تېرېدو سره تتا چې دی، یا د تتا زاویه تغییر نه کوي، کانسټنټ دی، ثابته دی،
کانستنت دی چې تیتا ثابت شوه دا معنی چې سلوپ هم کانستنت دی صحیح دی سلوپ هم کانستنت دی کانستنت دی چې سلوپ کانستنت شو دا معنی چې سرعت هم کانستنت دی یا وی هم کانستنت دی کانستنت چې وی کانستنت شو یعنی سرعت چې تغییر ونه کړي دا معنی چې تعجیل نشته هلته یا تعجیل صفر دی کله چې وی کانسټنټ وي سرعت تعجیل هلته نشته ځکه که تعجیل موجود وي خو یا به منفي تعجیل وي بیا به سرعت کمیږي او که مثبت تعجیل وي بیا به سرعت زیاتیږي نو کله چې سرعت کانسټنټ پاتې شو یا ثابت پاتې شو تغییر یې ونه کړه نو دا معنی چې ای کانسټنټ دی نو د تعجیل د تعجیل بحث هلته هغه ته داخلیږي چې تر بحث لاندې ونیول شي چې کله کارونه وي ښه چې کله کارونه وي د اس ورسس ټي په هغه کې په ګراف کې چې کله کر وي که کله چېرته مستقیم خطونه وو هغه که په منفي جهات وو که په مثبت جهات وو چې منفي وو هغه هلته وي کانسټنټ دی او هلته بیا تعجیل نشته نو په هغو ځایونو کې بیا موږ ته ضرور هم نه دی چې د تعجیل په اړه خبره وکړو نو دغه هغه هم دومره بس دی لیکچر ډېره زیاته مننه.